منګ به د هغه نقصانات او تدارک کو چې هغه د اسلام سره په تصادم کی وی. لکه افغانان مسلمانان دی او د اسلام نه تیرې دی نشي. درې څلوېښت کاله د اسلام د پاره قرباني دا ور کړې ده. په تحصیلي چاپیریال کې په هر ځای کې چې داسې یو حالت موجود وي چې هغه د اسلام سره په تصادم کی وي د هغې ازاله به کیدی شي. په تحصیلي چاپیریال کې هغه امور چې د افغانستان د مسلمانانو د ارزښتونو سره په تصادم کی وي د هغې ازاله دا به کیدی شي. دا زموږ او ستاسو مشترکات دي. اسلام هم زموږ او ستاسو یو شریک دین دی او ملي ارزښتونه دا هم زموږ او ستاسو یو شریک هدف دی.